د خپل بچی تربیت نه دی کړی، ستا بچی چې کوم دی بیا قاتل جوړ شوی، ستا بچی چې کوم دی غل جوړ شوی، ستا بچی شرابی جوړ شوی، ستا بچی د مور او پلار بے ادب جوړ شوی، ستا بچی د علما کرامو بے ادب جوړ شوی دی. او دا رسو وجنه دا زما او ستا د تربیت د نه کولو د وجنه چې ما او تا د خپل بچی له اسلامي تعلیمات نه دی ورکړي، په اسلامي طریقې سره ما او تا د تربیت چې کوم دی نه دی کړي، نو ځکه زما او ستا دا بچی نن زما او ستا نه چې کوم دی نافرمانه دی. د عالم سره به نفرت نه پیدا کیږي. چې زه وایم چې یاره عالمان منم خو سیاسي ملا نه منم. الکتہ چې کوم دی د غیر سیاسي ملا کم چې کوم دی ملګرتیا کړی ده، تا په تبلیغ کې څونه وخت ورکړی دی؟ تبلیغ والا سیاسي مولیان دي؟ تبلیغ والا خو سیاسي مولیان نه دي. مثال په طور اخو غیر سیاسي خلک دی په مدارسو کې چې کوم دی غیر سیاسي علما کرام ناس دي، تا د هغوی سره کله ملګرتیا کړی ده؟ تا د هغوی سره کومې چلې او چې کوم دی سه روزې لګولې دي چې د تبلیغ د بیان اعلان وشي نو ته چې کوم دی سنت ورکور ته لاړ شي، کله کله ورته سنت هم پرې دی، نو دا خبره چې کوم دی غلطه ده. نو د عالم خواته ما چرته بچی نه دی راوستې، په خپل کور کې مې د عالم چې کوم دی صفت نه دی کړی چې زما بچی هم چې کوم دی د عالم صفت واوري، د عالم د فضیلت نه خبر شي، چې زما دا بچی هم بیا د عالم خواته لاړ شي. چې په وړوکوالي باندې زما دغه تربیت دی چې د عالم نه ولر نفرت پیدا کوم، نو ستا څه خیال دی په غټوالي به ستا بچی د عالم خواله راشي؟ ټول عمر د عالم په نفرت باندې چې کوم دی د هغه بیا تیریږي. نو موږ د بچو چې کوم دی تربیت نه کوو، نو د هغې وجه هم دا ده چې زما او ستا بچی بیا د مور او پلار د حقوقو نه هم خبر نه شي. دا خو ټیک ده، د عالم نه د خپل بچی نفرت پیدا کو، خدای بچی د عالم نه د مور او پلار حقوق هم بیا زده نکړه. نو چې د مور او پلار حقوق زده نکړه، نو دغه بچی هم دغه مور او پلار دی گریوان ته بیا لاس اچي او کنه اچي. دغه بچی چې کم دی بدماش او ډاکو چې کم دی لویږي او کنه لویږي. موتا خو د عالم د تربیت نه جدا ساتو، خو دغه بچی بیا په موتا باندې واپس را ګرځي. دغه بچی د خپل مور او پلار گریوان ته بیا لاس اچي او بیا مونږ وایو دا بچی چې کوم دی وی دا ډیر بے ادب دی، زما خیال نه ساتي. زما دا بچی ډیر بے ادب دی، دا زما خیال نه ساتي. او دغه بچی چې بیا کله غلاو کی، مونږ عالم ترا شو چې راځي زما بچی د دې دکان په خوا کې اسی ګرځې دو او دلته اوړې دوراوړې دو دغلا الزام په ولګې دو دغلا الزام پینی لگے د لستا بچی چې کم دی د دکان تالما تکلی او کیمرو راغستی او د تعلیم تمو تا وایو یره جی د غلا الزام پر راغ، دغلا الزام پینه دی په حقیقت کې غلا کړي د تا د تربیت نه دی کړي. یره جی زما بچی چې کم دی پلان کې ځای کې قتل او شو، زما بچی چې کم دی دغه طرف تر روانو هغه پولیسو پکې اسی اونې وای او زما بچی ته ګنا نشته د قتل بل چا کړي، قتل د ده بچی کړی وی اسې په الزام دی، اسې په الزام نه دی. تا د خپل بچی تربیت نه دی کړی، ستا بچی چې کوم دی بیا قاتل جوړ شوی، ستا بچی چې کوم دی غل جوړ شوی، ستا بچی شرابی جوړ شوی، ستا بچی د مور او پلار بے ادب جوړ شوی، ستا بچی د علما کرامو بے ادب جوړ شوی دی. او دا رسو وجنه دا زما او ستا د تربیت د نه کولو د وجنه چې ما او تا د خپل بچی له اسلامي تعلیمات نه دی ورکړي، په اسلامي طریقې سره ما او تا د تربیت چې کوم دی نه دی کړي، نو ځکه زما او ستا دا بچی نن زما او ستا نه چې کوم دی نافرمانه دی. علما کرامو د ټولو نه اولنې غټ سبب د مور او پلار د نافرمانه دا هم ګرځول دی چې دغه مور او پلار د دې بچی چې کوم دی په اسلامي طریقې سره تربیت نه دی کړي، یو سبب داد. او دویم سبب دا ذکر کړی دی چې د دې بچی ناس تپاسته چې کوم دی دا د غلطو خلکو سره ده، د شرابیانو سره ده، د ناسته ده، د قاتلانو سره به ده ناسته ای. نو چې د داسې خلکو سره ده ناسته ای، نو دی به د خپل مور او پلار حقوق سو پیژني، هغې چې څنګه بې ادب لویږي. او چې کله دوی چې کوم دی وو کارو ته ورسیږي، د مانځه حکم به خپل بچی ته کې
چې کله ستا بچی چې کم دی او کالو ته ورسیږي نو د مانځو حکم به ورته کې. وضربوهم اذا بلغوا عشرا او هر کله چې لسو کالو ته ورسېدو ستا د بچی مونځ نه کو نو په دې ته بیا ډب هم اوباسا. د ادب وهل چې کم دی ورکوا لاس او خپه به ورله نه ماته. د ظلم وهل به نه کې صرف د تربیت د پاره به ته ډب نیم اوباسي چې تا بچی مونځ ولې نه دی کړی. نو دا په مور او پلار باندې لازم دی چې دې بچی کم دی بچی ته د مانځه حکم ورکوي. نو اوس د موتا سوچ وکړو چې موتا د خپل بچی له دا تربیت ورکړی دی دا چې کوم په شریعت موتا ته ښایي. زما تا بچی چې کم دی که سکول ته لا نړو نو په جړه جړه باندې مو د لاس نه نیولې او په لاره کې راکاږو سکول ته په زور باندې بوزو که نه بوزو. خو که مانځل له لا نړو نو ما وتا ورته چرته قار شوي یو. ما وتا چرته چې کوم دی